دا د مومن دو په زیارت کې هغه را خویدلې درنګ دی چې د ستمبر په اومه نیټه نږدې 13 کسان د لاندې راغلي دي. د ریسکیو 1122 یا یوولس او 22 ادارې پوینه چې تر دې دمه د دغه غر د لاندې د راغلي او تنانو 19 مړي او شپږ زخمیان موندل شوي، ولې د نورو تنانو د موندلو عملیات لا هم روان دي. لار ان تاسو ته ښه پته ده، دلته مشینونه رسول هم دلته ده، په دې غر باندې ختم یو چیلنج دی. او سویر دا چې اوس دوباره دې کې د لینډ سلایډنګ دوباره هم چانس شته کېدی شي، ځکه چې هغه نه دي فکس نه دي. غر کې کار کوونکي وایي چې د دغه درنګونو ویښونه دننه شوي او سرونه یې په ترس کې په هوا شوي، نو همدا وجه وه چې غر وښویېدو. او چې کله موږ هم په کارو پته راته نه لګېدله، خو چې کله د شور د غره جوړ شو راښکاره شو، نو بس دوړه وه او بس زیا په زیا باندې کېناستلو. بیا د هغې نه بعد چې کله دوړه خواره شوله، را روان شو په دې لار باندې، خو زر ورته موږ رارسېدی ځکه هم نه شو چې هغه نورې کنډې هم د دې غره نه رالوېدي. موږ به رایسار شو، لار هم دغه وه چې دا کمه راته مخې ته بند شوه. په دغه غرونو کې لاندې د مزدورانو او ټیکهدارانو او د ډریورانو دیرې او یا استوګنځایونه هم شته دي، نو بیا چې غر پرېوتو دغه خلک هم ډېر یېرېدلي وو. پرون دا غر چې راته موږ په دې ځای په باندې 5 بجې منځل مازدیګر منځلو تیاری کوم، دا غر راغی موږ په چې دې خوا په دې ځای باندې کنډې را ماتې شوې مهامه، موږ دې ځای نه منډه کړه، نو بیا دوړې شوې، نو دوړو نه موږ لوډر کې خپل لوډر کې پټ شوې، زه لوډر سره هیلپر یم. په دغه غر کې د سزای پورې میډیا او نورو خلکو ته خو د تک اجازه وه، خو درنګونو ته هیڅوک نه شو ورتلی، ځکه چې تر دې دمه حکومتي ادارو ویل چې دغه ځای د خطرې نه خالي نه دی. په دغه ځای کې د ټیکهدارانو لخوا هغه ماشینونه چې وخکۍ ورته ویلی شي لګیا وي او کاڼي یې ماتول چې لارې خالي شي. شانواز ترکزی، مشهد، ریډیو زیارت.